الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دلّا سبحانه وتعالى وتوفيق سنة ودي مباركة دورك إذا زمنك بينزم بيان دي أو يا بينزم درس دي او په اخرنی درس کې مونږه بازغه کارونه ذکر کول چې هغه په احرام کې جایز دي، او اکثر خلک د جهل دلاسه هغه ته هم ناروا وي. بل مسله د عمرې طریقه مونږه تفصیلا بیان کړی و، او د هرې خبرې وضاحت بتوفیق الله د الله سبحانه وتعالى بتوفيق سره شو. د دینه مخکې چې د حج طریقه بیان کو، ان شاء الله نن به هغه اعمال بیانو او ذکر کوو به کوم چې به حاجی کوي د اتمې ورځې نه واله او د اخرني عمل پورې. ودلته یو سو اهم مسلې چې هغه پرون موږ نه دي بیان کړي، یوه مسله دا مشهوره ده په خلکو کې چې کعبې ته کته عبادت دی، او دویمه مسله دا مشهوره ده چې سړی حرم ته ننوځي او په کعبه باندې نظر پریوزي نو چې څه د الله نه غواړي هغه درکوي. دا دوه خبرې مشهورې، او د دې دواړو څه اصل نشتی د رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې. دا دواړه خبرې کمزوري، کعبې ته اسې کته د عبادت نه دی. اسې ټکې به سره په دې ووي که اوس یو سړی په دینیت کعبې ته ګوري چې د الله عظمت رایادی او سوچ کوي د الله په عظمت کې او فکر کوي نو بیا عبادت دی، خو هغه هم د دې سوچ او فکر د لاسه عبادت شو. محض کعبې ته کته د عبادت نه دی. او دغه شان دا خبره هم کمزورې ده چې په کعبه دې نظر پریوزي ته څه د الله نه غواړې هغه درکوي، نو دا کمزورې خبره ده، د دې څه ثبوت نشته. دویمه مسله، پرون مونږ دا خبره ذکر کړې وه چې کله عمره ختم شي د هغه حاجي دپاره چې هغه تمتو حج کوي نو دی به ویښته واړه کې یا به وخری، او باقي تفصیل هلته ما بیان کړی و. خو دې ځای کې دوو خبرو ته اشاره، یوه ده چې کوم حاجي د هغه حج اراده لري چې هغه حجي تمتو دی دی به د احرام نه وځي، نو دغه ټیم کې ویښته واړه کول ولا غوره دي په دې چې بیا د اختر ورځې ته ویښته پاتې شي. بله مسله چې دې سره تعلق ساتي هغه دا ده چې د عوامو په زړه کې دا ده چې په خپله څوک ځان له ویښته نه شي واړه کولی، او نه د احرام په حالات کې ته بل چا له ویښته واړه کولی شي. دا مسله کمزوری مسله ده، او عوام چې څه مسله بیانوي یا مشهورې نو دام چته مولا نه اورېدلي، او یا به چته د امیر صاحب نه اورېدلي چې د هغه خبره کمزوري. نو دا خبره کمزوري ده. وجه د کمزورتیا دا ده چې شریعت مونږ ته دا وایي چې ته به د حرام نه هله وځي چې کله ویښته واړه کې، خو دی راته نه دي ویلي چې ویښته به لازم په نایي باندې واړه کې. خو ویښته واړه کول مقصد دی، که دا ته په خپله کې او که دا تا له بل ملګری کوي چې هغه د احرام په حالات کې، او که دا ته د چاپ کې ویښته واړه کې او که هر ځای کې، خو مقصد ویښته واړه کول دی چې ته پې د احرام نه وځي. او دا فایده او دا مسله به اکثر ملګري اول پې راوړي. دې مسلې مبارکې ډېر زیات تپوس کېږي زما چې
چې موږ ویخته یو بل واړه کړو بس که ساوې چې بوتا سو باندې دم دې اس دم د دې د لاسه نه لازمي او دا کمزوري خبره چې څوک مکی یو مسله هغه د زمزم د اوبو سره تعلق ساتي د زمزم اوبه برکتی اوبه دي او دا هغه مبارکه چینه ده چې الله به وخت کې روانه کړې وه په کوم وخت کې چې هاجره په اوبو پسې ګرځېده او د هغې سره و په غېږ کې اسماعیل علیه السلام چې هغه د ابراهیم علیه السلام زوی دی فائدې دپاره د ابراهیم علیه السلام دوه زامن دي یو اسحاق ته او بل اسماعیل دی وی دواړو کم یو مشر دی اسماعیل علیه السلام اکثر خلکو ذهن کې دی چې مشر څوک دی هغه اسحاق دی او مشر چې دی هغه اسماعیل علیه السلام دی اسحاق د هغه نه کشر دی او په هغه ټیم کې د هغې سره و اسماعیل علیه السلام چې هغه واقعه مې الحمدلله ځان له بیان کړې ده هغه واورېد ابراهیم علیه السلام سیرت کې بعض واقعات ما تفصیلا بیان کړي دي ځان له یو واقعه په کې دا ده چې د زمزم د اوبه څنګه روانې شوې دلته هغه تفصیل نه شو تللی خو دا هغه مبارکه چینه ده چې په هغه ټیم کې الله سبحانه وتعالی روانه کړې وه او د زمزم د اوبه دي او خلق اسکی او اسکی او دا د ختمېدونو مناخلي او برکتي وبدي حدیث کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې د څه لپاره وسکی الله به لا غذر کوي د څه نیت چې دی وکړو یو سړی بیمار دی په دې نیت اسکی چې الله شفا راکړي الله بوله شفا ورکړي یو سړی په دې نیت اسکی چې الله له علم راکړي الله بوله علم ورکړي لما شرب له حدیث کې داسې الفاظ راځي دلته دا خبره یاد ساتي چې مشهور دا ده زموږ د خلکو منځ کې چې زمزم وبس کینو په ولاړه به اسکي او قبلې ته به مخ کې دا دواړه خبرې کمزوري کې یو سړی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حج په موقع باندې اسکړی وي په ولاړه نو صحیح ده خو عام قانون رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوبو ادب بیان کړی چې اوبه به په ناست اسکي او په ولاړه جایز دي که څوک په ولاړه اسکي ګناهګاری یې نه خو دومره دی چې غوره عمل ته پاتې شو په خپله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله یو کار وکړي نو دا د دې لپاره نه کوي چې ته داسې کوه یو خو قانون رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړو بیا یې د هغې خلاف کار وکړو نو دې لپاره دا کار وکړو چې دا جایز دي په ولاړه باندې اوبه څښه بله وجه د هغې دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ولاړه اوبه ذکر سکری دی چې باغ ټیم کې د حج موقع او غنه وا او غته ناشتي موقع نه او ملوشین او په ولاړه اوس کې نه دا مطلب نشي چې زمزم وبو پر دا خبره خاصه قبلې ته مخ کول دا نه دي ثابت چې زمزم وبو بس کې او قبلې ته مخ کې او کم ذکر چې د رسول زمنه ثابت ته هغه به وې لك اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء چې کوم ثابت دعای هغه ویلی شي په هغه ټیم کې او باقي د هغې د سکو هم هغه ادب دي کوم چې د عامو اوبو سکو دپاره وي دا خبره به یې دلته یاده ساتئ چې زمونږ په دې ملکونو کې بعض جاهلانو دا عقیده ده چې کله کفن د زمزم په اوبو باندې وینځي نو دا سړی الله بخي او دا بې سند او منګړت خبره او ما بخپل ستر ګوري دی چې دا خلک کفنونه یې زی دغه ځکی په دې رش کې بدلې یي مسلمانانو ته به سخته جوړه کی او دا کم کار چې کوي د دې لاسه نور مسلمانان بوري خان دي که په دې باندې سړی بخلې کی بیا سید بس موږ هم ډډې ولګو او مو خو یو دلته سعودي عرب کې دا په دومره وبو به وینځو چې یادې ساتي دا ټپکی به راوړو او په دې کفنونو به اړو او الله به مو بخ دا جنت ګټل دي چې احسان کار دي نو دا خبره یاد ساتي چې دا بې سنده خبره ده او منګړت کار دي او شریعت کې دا خبره نه ده ثابته ولله الحمد بلا مسله
د زمزم وبه د برکتی وبه دی خودی باندې چاردام کول او دی کی پخلی کول او د دی اړول د جایز دی. بعضو مسلو نه بلکه اکثرو مسلو نه موږ نه یو خبرو نه چا خبر کړي یو زمونږ د دې عجمو خلکو دا عادت دی چې تعظیم یې په زړه کې ډېر زیات دی، د کعبې او د مسجد نبوي او خو هغه تعظیم دی چې هغه د الله د حدودو نه وړېدلی تعظیم دی. د دې کعبې دومره تعظیم کوي چې ما په خپله لیدلی چې دې کعبې نه کله وځي نو په شاره روانې، خو بیا ورته دا خبره وکړه چې د دې کعبې هغه رب په قرآن کې دا وایي هغه دا وایي هغه دغه منلو ته تیار نه یي. بیا یو مذهبونه جدا دي، نو هسې پالتو تعظیم دی دا. یا لکه اوس دا شو زمزم اوبه که دې واړولې پتا کومه فتوا به درباندې لګوي، خو بیا ورته د پیغمبر یو حدیث بیان کړي چې پیغمبر حدیث کې دا وایي بیا هغه حدیث نه مني، عمل د قرآن او حدیث موافق نه کوي او پالتو تعظیمونو کې پروت دی چې د پیغمبر قبر ورته را یاد شي بس په ژړا به شي سترګو نه به اوښکې روانې شي، په دغه قبر کې چې څوک پروت دی د هغه طریقه ورته بیان کوي بیا وایي دا زمونږ مولیانی نه کوي. ناشنا خبره چې قبر را یاد کړي په ژړا کېږي او عمل د هغه په طریقه باندې نه کوي، دا پالتو تعظیم دی، دې تعظیم څه فایده نشته، دا زمونږ د عجمو خلکو دا کار دی. خیال کړی که په دې دیوالونو بلا سره کاږي د حرم او د کعبې په دې غلاف پورې بنختې مقام ابراهیم بسټي غار ثور غار حرا هلته به لاړ شي هغه ځي خاورې بخوري، د بقي د مخبرې خاورې بخوري، د رسول سلم قبر ته چې کومې جنګلې لګېدلې په هغې به لاسونه راکاږي، دې کارونو ته مرڼې دي. خو د تابعدارۍ ورته ووایه د قرآن او د حدیث نه بیا هغې ته تیار نه دي. نو زمزم اوبه اړول څه دي؟ جایز دي، په دې باندې اودس کول هم جایز دي، سړی دا برکتي اوبه او ته په دې باندې اودس کول جایز دي. ګوره رسول الله سلم معجزه ده دا او دی اصول پیری را ښکاره شوي ده او په سیرت کې به تفصیلا راشي چې د سفر په موقع باندې صحابه کرامو سره اوبه نه وي او د رسول الله سلم د دې ګرتونو نه د ګوتو د دې منځ نه اوبه راووتې او په هغې باندې صحابه کرامو اودسونه وکړو هغه استعمال کړ. دا اوبه چې د رسول الله سلم د دې ګوتو د دې منځ نه راوتې دا غوره دي د زمزم د اوبو نه، نو چې په هغې باندې اودس روا دی نو بیا من باب اولا د زمزم په اوبو باندې اودس څه دی؟ روا دی. د یو څو مسلې چې زمزم سره تعلق ساتي او دا مسله به انشاءالله دورې په آخرني درسونو کې بیانوو چې کلي ته سړی ځي یا سفر نه واپس ځي نو ځان سره څه وړه پکار دي او څه نه دي، هلته به دا مسله بیانوو انشاءالله. حج شروع کېږي د اتمې ورځې نه، اتمه ورځ د کومې میاشت؟ ذوالحجې اتمه ورځ. د دې نه حج شروع کېږي او دې ته یوم الترویه وایي، دې خپل نوم یوم الترویه، په دې ورته وایي چې په هغه ورځ باندې به دوی اوښانو باندې اوبه څکلي او اوبه به یې راجمع کولې، ځکه چې مخکې د حج اعمال به وته او دغه داسې علاقې دي چې هلته به اوبه نه میلاوېدي، نو ځکه دې ته یوم الترویه وایي. په دې ورځ باندې اتمه ذوالحجه کومو خلکو چې حرام کوله او کړی دی هغه کوم یو دی؟ حج تمتو وایه. او په دې خبرو کې به لږ وی خوسی چې څوک دی هغه په دې مسلو نه پوهېږي. حج تمتو والا احرام کوله او کړی دی که نه، نو په انتظار ناست دی اتمې ورځې ته، قران والا او افراد والا خو په احرام کې دي، نو دا اتمه ورځ باندې به هغوی دا کار وکړي چې احرام به بیا واچوي او هغه څه به وکړي کوم څه چې به کوم ځای کې کړي په میقات کې. هلته به مسلې تفصیلا بیان کړي که نه، بیا ورته ضرورت نشته، ما هغه مسلې دلته دي. او په کوم ځای کې چې یي هلته به احرام تړي، په کوم ځای کې چې یي هوټل کې اوسېږي کور کې اوسېږي د حرم په خوا کې که په هر ځای کې،
هلته به احرام بیا واچ دی بازو عوامو زم په تکلیف کې چولې بیا لرشي مسجد عائشه ته تنعیم ته هلته وزي او دا غزي نه به احرام واچ نو دا کار دا وی غلط باز عوام وی چې دا احرام به د کعبه په خوا کې اچي کوم چې د حج د پاره دا به سند خبري په کوم ځای کې چې دا غزي نه به احرام واچ او مکی والا دا وی مسله موږ کې بیان کړی چې مکی والا به هم د حج احرام دا غزي نه چې کوم ځای کې چي دي صرف د حرم والا د پاره دا دي چې کله غوي عمره کوي نو د حرم د حدود نه به وزي بهر ته د احرام تړلو د پاره کله چې اتمه ورځ شي د زوال نه مخکې د ضحا په دې ټیم کې حاجي به روان شي د مینا طرف ته او دا ورځ به په مینا کې تیری د سحره پورې او هلته به پنځه منځونه کوي ماسپخین مازدیګر ماښام ماسوتن او د سحر مونځ قصر به کوي او جمع کوي به نه قصر ماسپخین مانځ کې کوي او مازدیګر او ماسوتن دا به دوه دوه رکاته کوي او ماښام کې قصر نه او سحر مانځ کې هم قصر نه دا به خپل طریقه کوي خو جمع کوي به نه چې ماسپخین او مازدیګر مونځ یو ځای وکړي ماښام او ماسوتن یو ځای وکړي نه هر مونځ په خپل ټیم باندې کوي او څه به کوي قصر به کوي دا طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم ده په صحیح مسلم کې دا حدیث دی د جابر رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم بیا سور شو په سورلی باندې لاړ د مینا طرف ته فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء والفجر دا ټول مونځونه رسول صلی الله علیه وسلم کړي قصر نه جمع جمع کړي نه دي او قصر یې کړي اوس کې څوک دا خبره کوي چې دا څنګه او زما مولا او ستا مولا نو د دې قصو نه دي نه خبر ستا مولا او زما مولا زه خبر يم د دې نه چې محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم څه کړی دي او هغه په څه طریقه باندې حج کړی دي نو که په دې باندې چا زړه مطمئن کیږي ډیره ښه ده او چې چا هغه په نه مطمئن کیږي نو د دې سړي علاج موږ ته نه دی معلوم چې هغه زړه په قران او حدیث باندې نه مطمئن کیږي د رسول الله په مذهب کې شتي چې موږ بلته څه کې قصر به کې دغه مذهب دی به دا خبره ساتي چې مکی والا به ملته قصر کوي یعنی دا خبره سفر پوری نه تړلې شي دا خبره به سفر تړلې شي په حج پوری ده ځلته یو کس ته دغه مینا سره خواته وسی او حج کې مینا ته راغې دې به موږ قصر کوي که پوره به کوي قصر به کوي ولی کچرته دا مسله د سفر د لاسوې نبی به دا غوې د پاره قصر نه وي خو دا مسله د حج ده د سفر نه ده مزیکل تقصر کی خا بیا سنت طریقه در چې د شپه مم ته په مینا کې تیرې او د شپه د عرفات ته شپه د عرفات دا به تیرې په مینا کې او د مستحب طریقه ده او چې کله موږ مستحب او سنت وایو نو مطلب دا شو که څوک ونه کینو حج صحیح دی اوس یو سړی دی ډایرک لاړ او د عرفات نه حج شروع کو حج صحیح دی صحیح دی خو دومره ده چې د عرفات نه حج شروع کید سره وخت نه نو دی یا حج قران وکي او یا حج افراد وکي ځکه چې د عمرې ټیم وته نه ملوي خو یو سړی دی حج تمتو کوي او په عمر کې مصروف دی اته مورز دغه په سکه تیر شو په عمر کې د غنی دلاس عرفات ته سهر لري کې لاړ عرفات مینا ته بالکل لا نه او نه لته شپو کړه نو حج صحیح دی خو غره عمل ته پاتې شو خا په دې ځکه یو څو غلطیانې چې عوامي کوي یو خو موږ دغه وایو چې احرام به د کعبې سره خوا کې اچ دا د عوامو خپله مسله ده دویمه مسله ډېر خلک داسې هم کوي وایي احرام چې کله واچې اتمه ورځ باندې نو طواف به وکړي بیا به مینا ته ځي دا طواف د احرام نه بعدې چې کوي د دې اس اصل نشته په شریعت کې احرام به واچې او ډایرک به ځي مینا ته یو غلطي د عوامو خلکو دا ده چې هلته مونځ قصر نه کوي او دا زموږ په مذهب کې نشته نو اوس کله د خپل مذهب هغه جدا مسله ده خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ځای کې دا مونځونه قصر کړي یو غلطي دا ده په هغه ورځ کې خلک پراته وي چې ګپ شپ کې دا ورځ تیره کې ټوله او کته ځي او بره ځي او د مینا په سیل کې تیره کې دا خلک دي چې د خیر نه د خیر نه محروم دي الله سبحانه وتعالی قرآن کې دا خبره کړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې چې الله به یادې په دغه ځکه
درشان یو غلطی دا عوامو دا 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 نظریه جوڑا شوی دا چی با دغ ورد چی حرام چی نو دا با آغ حرامی چی تا انزله ای اس که او سره ده حج تمتون مخ که عمره اکڑا احرامی اویستو تیم و سر نشتی بیای واچه و مینات الار دویو توی نه دا سهی نده ولی سهی نده دا احرام دی انزله نده وی دا خود تا احرام یو بر استعمال شو تا وی نینزو نه احرام انزل نه انزل دی دا غیسر ستعلق نشتی حکا چطا نجاست پی لگه دلی بیا بلازی مینزی خود چه نجاست پی نیسر بی ویخت لگه دلی یا خوله پی لگه دلی او یا تیسی بینزی نو دی دلی سنس پلیتی گی خونه نو دا دا غخ پلا مرزی ده خواه اکثر عوام ما تا تلیپون که بدا غرزی که دا تا پو زمان دیر که چه ما عمرو کرا ویخت موارک رو احرام میو استو وزم میناتا خو آیا لامبل لازم دیو کنا لامبل د ویختو ولا کولونه بعد در سړي خپل مسله دی وخت یې رولې شي دسه او کني شي تیرول د خود ته راځي او د حرام د پاره لامبل غسري مستحب دی واجب نه دی نو خدای چې ولا ام بيخو کوي نه لامبل نو حج سده حج سيده په دغه ورځ یو غلطي دام ده چې تلبیه سوک نه وي اکثر خلکو د خلینو په تلبیه نه اوري اوس کته یو برز یاسي او باز هغه ډېر لږ دي چې هغو به دغه ورځ تلبیه وي او دا خبر موږ ذکر کړې وه چې تلبیه به حج د کوم وخته پورې وي اولنۍ جمرې ویشتو پورې تلبیه به وی او سړي به یې په زوره وی یوه غلطي دا هم ده چې دا خلک وایي مړه وي هسې م په مینا کې اولنۍ شپه سنت ته نه ځو نو ګوره که سنت هم ده خو دومره سپک خو ورته مه ګوره که نه یو سړي ته عذر راپېښ شو مسله ده ورته نشي رسېدی دغه لپاره جدا خبره خو چې ته تلی شي او رسېدی شي او هلته شپه تېرولی شي او بیا داسې ووایه چې مړه هسې م سورت تی نه ځو نه حج مبرور که کول غواړي د حج مبرور لپاره ما یو شرط دا ذکر کړی و چې دا به د چا په طریقه وي دا به د رسول الله سلم په طریقه وي او رسول صلی الله علیه وسلم دا شپه په مینا کې تېره کړې ده د هغې نه بعد چې کله سحر مونځ دې وکړو او سحر نور راوخیږي د عرفات طرف ته به روان شي او دا عظیم ورځ ده د الله په دې ورځو کې د الله په ورځو کې اوچته ورځ ده یو حدیث کې دا راځي خیر ایام الدنیا د دنیا غوره ورځې چې دي هغه دغه لس ورځې دي ذوالحجې د اولنۍ لس ورځې دا د دنیا غوره ورځې دي او بیا په دې غوره ورځو کې غوره کومه یوه ده هغه د عرفات ورځ ده امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام ترمذی دې ټولو دا حدیث راولی رسول صلی الله علیه وسلم الحج عرفه حج خو په اصل کې عرفات ته یعنی د حج د ملا تیر چې دی هغه کوم دی هغه عرفات دا اوچته ورځ ده په حج کې نو کله چې نور راوخیږي حجي به روان شي د عرفات طرف ته نو د عرفات نه مخکې یو ځای راځي چې هغې ته نمیره ویل کیږي په دغه ځای کې به دیره شي او د زواله پورې چې کله زوال وخت تیر شي او د ماسپښین د منځه وخت داخلي شي نو دی به بیا عرفات ته ورننوځي حدودو ته خو نن سبا په دې باندې عمل کول ګران دي بلکې اکثر حاجیان د شپې عرفات ته ځي کومه شپه چې په مینا کې تېرول غواړي دا په کوم ځای کې تېره کړي په عرفات کې تېره کړي دا کار صحیح دی که غلط دی غوره کار دې پاتې شو او په حج ساسر نه پرېوځي بلکې نن سبا مجبوري ده په یو ځای چې دا ټول بسونه روان شي او دا ټول ګاډي روان شي نو دوی نشي رسېدی هلته نو ځکه د هغې دپاره بعض بسونه چې دی د شپې وځي د مینا نه لاړ شي عرفات ته بس سهر مانځه وخت کې وځي بس نهو بجو ته ورسي بس ماسپښین ته ورسي دا ټول صحیح دي خو د رسول صم طریقه ده چې هغه تلی و او دغه نمیره چې بلکل عرفات خوا کې دی په دې علاقه کې خیمه لګولې وه او ناسو چې کله د ماسپښین د مانځه وخت شو نو رسول صم ننوتو د عرفات حدودو ته دننه چې کله ورننوتې عرفات ته نو هلته به د ماسپښین مونځ او د مازدیګر دا به قصر وکړي او جمع به یې وکړي جمع تقدیم جمع تقدیم څه ته وایي د ماسپښین د مانځه په ټیم کې به یې وکړي نو دې ځای کې دوه مسلې شوې مونځ قصر او څه او جمع او درېمه جمع تقدیم ماسپښین مونځ به دوه رکعتې مازدیګر به دوه رکعتې او دا دواړه به یو ځای وکړي
یو بانگ او په دو اقامتونو او جمع تقدیم به وکړي د ماسپخین د منځ په ټیم کې وکړي په دغه ورځ باندې کوم خطبه چې ویل کیږي ناغې ته هوګي خوده پکار دي. رسول الله سلام په دغه ورځ باندې عظیم خطبه ویلو او چې ته خطبه رسول الله سلام ویلو په خطبه کې رسول الله سلام امت له ناشنا تربیت ورکړو اصول د دین رسول الله سلام په هغه ورځ بیان کړو اصول د اسلام او ته بیان کړو او عزت او ته خوله او د مسلمان وی ستاسو ویني په یو بل باندې حرام دي ستاسو مالونه په یو بل باندې حرام دي لکه څنګه چې د خار حرمت والده او عزت والده څنګه چې د ورځ حرمت او عزت والده څنګه چې د احرام په حالت کې په تا باندې کارونه منلي دغه شان په مسلمان باندې د مسلمان وینه سره دا حرام ده. حج له برواني د مسلمان مال بخوري حج له برواني مسلمان په پنه حق وجني حج له برواني د مسلمان په عزت کې به ګوتي وي. عرفات ته چې ورسینو د رسول سما خطبه را یاد کا چې رسول سم دلته اوچته خطبه کړي و عرفات ورسته چې کله عرفات میدان ته لاړې نو دا خبره بم را یاد کې چې په دغه ورځ په رسول سلام باندې یو ناشنا آیت نازل شو او هغه په سورة المائده کې دی الله سبحانه وتعالى وي اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. فدغ ورز الله دا اعلان کړو او پیغمبر باندې دا نازل کړو چې نن ما ستا دین پوره کو او دا نعمت مې په تاسو باندې پوره کو. فدغ ورز رسول الله صلی الله خطبه وکړه د خطبې نه بلې د دوه منځونه یو ځای وکړو نو په کار دره چې هلته چې کوم حاجیان یې هغو هم خطبې ته غوږ کېږدي او هغه واوري کومه خطبه چې مفتي صاحب به مخکې کوله د سعودي عرب مفتي او د هغې نه بعد بیا چې کله مفتي صاحب بیمار شو الله سبحانه وتعالی ول روغ صحت ورکړي نور علما لکه شیخ عبدالرحمن السدیس یا فضیلة الشیخ الدکتور سعد الشخري الله دې ټول حفاظتو کې هغه دا خطبه کړې ده او په دغه ځای باندې چې کوم خطیب ولاړي پوه شي چې د الله غوره کړی د دغه ځای دپاره په دې کې رد دی په خلکو باندې کوم چې د سعودي عرب په مفتي پسې خبرې کوي یا د سعودي عرب په علماو پسې خبرې کوي یا په شیخ عبدالرحمن السدیس حفظه الله پسې خبرې کوي چې دوی نه پوهیږي دوی حق نه وایي دا درباریان مولیان دي. جواب کې ورته وایه چې د کروڑو مسلمانانو خطیبین هغه به مسوکي د الله چانکړي د غزي لپاره د الله غوره کړي د غزي لپاره دله به د عربی عبارت نه ورزي د ته خپل عقیده نه معلومه او رد به د سعودي عرب په مفتي باندې کوي او رد به د سعودي عرب په غټو علماو باندې کوي او رد به د حرمینو په امامانو باندې کوي او دا غریب به خپل د خپل عقیدې نه خبر داسې ډېر دي. نن سبا خصوصا د فیسبوک دا مفتیان او د واتساپ مفتیان خو ډېر شوي دي کنه رد به کوي په دې علماو به حق نه بیانوي د سعودي عرب مفتي ته حق څه ته وایي حق دې ته وایي د دې چې د زړه کې یوه مسله ده وایي چې دغه یې بیان کړي دغه ته حق وایي هر سړی په خپلو شهواتو پسې روان دي خو که چا زما د خواهشاتو مطابق خبره کوله نو د عالم څه دی حق پرست دی او که زما د خواهشاتو خلاف خبره وکړه نو دا څه دی باطل پرست دی. ښکلي تله لګولې ده منګه زما د خواهشاتو موافق خبره کوه ته حق پرسي که زما د خواهشاتو موافق خبره دې ونه کړه ته باطل پرسي نه ته به خپل خواهشات ته دین تابع کې د علماو تابع کې به دین او علما به د خپلو خواهشاتو نه تابع کې چې کله عالم یوه فتوا ورکړه او ستا ذهن کې بله خبره وه پوه شي چې ستا دا خبره غلطه ده د ده دا فتوا څه ده دا صحیح ده خو موږ وایو چې نه زما ذهن کې چې کومه ده چې دې دقه خبره د خولې نه راوباسي هله به دې حق پره شي نو په هغه ورځ دا خطبه اورېده دا غوره طریقه ده او که څوک دا خطبه وانه اوري نو حجي صحیح دی خصوصا هغه حجیان چې کوم د جومات نه لري او د خطبې اواز هغوی ته نه رسي نکه هغوی چې د خپل منځ کې یو کس ودری او هغه ورته نصیحت وکړي خطبه ورته وکړي د هغې نه بعد دغه منځونه یو ځای وکړي نو دې کې هم څه حرج هغه نشته. سوال زړه کې دا راځي چې ولې دا دوه منځونه دا
د ماسپخین په ټیم کې کیږي د دوه منځونه د مازیګر په ټیم کې ولي نه کیږي؟ جواب دا دی، شریعت دا غواړي چې ته دعاګانو ته او ذکر او اذکار ته او د قرآن تلاوت ته فارغه شي. خو افسوس خبره ده چې ما چې څومره حجونه کړي دي نو دا بعض ملاحظات زما په ذهن کې دي او په هر حج کې زینما چې عرفات د دین اکثرو خلکو د چکر ورځ جوړه کړې ده. نو څوک یو ځي ته ځي، څوک بل ځي ته ځي، نه تلاوت شته نه ذکر او اذکار شته. شریعت چې تا دا ټیم درکړو د مازدیګر د لمونځ مخکې کو ماسپخین ته یې ولګو، د دې لپاره نه چې ته چکرو ته فارغه شي او د دې لپاره نه چې ته خوبونو ته فارغه شي. پالتو خبرې، پالتو ګرځېده، بلکې داسې خبرې چې الټه به ګناهونو کې سړی واقع شي، نه دا ورځ دې لپاره نه. رسول سلم وایي حدیث کې درځي، خیر الدعاء دعاء یوم العرفه، غوره دعا هغه ده چې د عرفات په ورځو غوښتې شي. غوره دعا هغه ده. یو حدیث کې درځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي، الله سبحانه وتعالی د عرفات په ورځ د دنیا اسمان ته راکوزي، خصوصا هغه ټیم کوم چې اخرنی ټیم یې د نور ډوبېدو ده. او ملائکو ته وایي الله وایي، انظروا الی عبادی، وګورئ زما بندګانو ته، اتونی په ما پسې راغلي دي، خړ پړ ماته ولاړ دي، زه لیدلی نه یمه، خو زما سره دومره محبت دی. کیف لو رأونی، که دوی زه چېرته لیدلی بیا به څومره محبت وما سره. تاسو ګواهان شي ای ملائکو، دوی چې نن څه غواړي هغه ولا ورکومه، او د څه نه چې یېریږي د هغې نه بچ کومه. الله ملائک ګواهان کې په دې، او په دې ټیم کې ته به چکرو کې لیږي، او الله وی سغوالی زول ورکوم، په دې ټیم کې ته اوږده پروت. الله وی سغوالی زول ورکوم، دا بس په وخانو باندې کینی تصویرانو باسي. الله وی سغوالی زول ورکوم، د موبایل راوسته سیلفیانی ځان له وباسي. الله وی سغوالی زول ورکوم، دا ظالم په حج کې فیسبوک چلی، د عرفات په ورځو فیسبوک چلی. د فیسبوک تباهي چې مونږه دا هغه ټیم نم غافل کړیو، په کوم ټیم چې الله د دنیا اسمان تر کوزیږي. د فیسبوک تباهي د شپې د تهجد په ټیم کې الله د دنیا اسمان تر کوزیږي، د سهار مانځه نه مخکې دغه ټیم او څوک څه غواړي زه ول ورکمه. مونږ موبایل کې لګیو چې زموږ خو فیسبوک په کار دی، زموږ واتس اپ په کار دی، دا د موبایل تباهي دی. د موبایل تباهي ته وګورئ چې حج کې مونږ د موبایل نه فارغ نه شو، حج کې موږ د انټرنیټ نه فارغ نه شو، حج کې موږ د تصویرانو او د ویډیوګانو نه فارغ نه شو. دا بدبختی ده او نورې سم نشته. یو سړی ځان دومره ستړی او دغه ځای ته لاړ شي، او دا غټه ورځ الله د هغه په نصیب کې او دی د ده په کې د دعاګانو نصیب ونه رسي، دی د قرآن تلاوت ونه کړي. د سلفو نه دا راځي، د دین مشران چې په دغه ورځ چې به کله هغوی د ماسپخین او مازدیګر لمونځ وکړو، د ماښامه پورې به د هغوی جړاګانې وي، د ماښامه پورې به د هغوی جړاګانې وي. بعضو پکې د زنګنان مات کړي وو، په زنګنانو به پراته وو، الله ته جړاګانې به یې کولې. بعضو به پکې دا ووي، وي الله په دې ورځ ټول خلک بخي، خو په ځان باندې یېرېږمه، کیدی شي ما ونه بخي. هغه انسانان چې د ماسپخین د مانځه د ټیم نه واله او د ماښامه پورې الله ته جاړي زنګرانې مات کړي پراته دي الله ته، او هغه دا وایي په ځان یېرېږم الله به ټول وبخي، خو کیدی شي ما ونه بخي چې زما ګناهونه ډېر دي. او ما و تا دغه شان د حج نه راشو و مبارکیانو ته به شنه نه شو، پلاني مبارکۍ له به ورشو بیا چې زه وایي هغه ملته په انتظار دی، که ورنه لري بیا ګیله ده زمزم و باو د کجورو دانو ته خوشاله یو، چې زمزم و برا ته به ګیلاس کې راواچي او دوه کجورې دانې راته کی. او دا غټ حاجي صاحب راغلی، خو د حاجي صاحب نه تپوس وکړه په عرفات کې دې څه غوښتلي دي الله نه، کنه د دې حاجي صاحب نه تپوس وکړه وایي ته الله ته جړلي عرفات په ورځ، کنه والله العظیم په خپلو سترګو دا واقعه ما لیدلې ده. او بیا وروسته هغه واقعه په دغه هم چلېده په دې سوشل میډیا باندې او په نیټ باندې، چې زنانه د اردن او دغه ملکونو خو شان راغلی وه او نظری کار نه کو، او په خپل وی چې د ماسپخین نه د ماښامه پورې ما
الله ته جړلې دي او امید مو چې الله زما د سترګې را واپس کړي، الله ته سترګې را واپس کړي، هغه سترګې ته الله را واپس کړي، نظر نه لګېږي الله ته سترګې را واپس کړي. ما ته چې دومره محنت کړی چې په الله باندې ځانو به خوبه دغه ورس اوس به د ډېرو ملګرو د ډېرو خویندرونو به دا ارمان شي چې کله دا فضیلتونه واوري چې ارمان دا حج بیا رالی په ما باندې او ما بیا وکړه او د عرفات په ورځ ودرېدې زه په دغه میدان باندې. عرفات ورځ د برکتونو د نازلېدو ورځ ده، د رحمتونو نازلېدو ورځ ده. یو حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وایي الله چې څومره خلق د جهنم نه د عرفات په ورځ ازادي دومره بله ورځ نه ازادي. یو حدیث کې دا راځي شیطان چې په دې ورځ څومره ذلیلې دومره به بله ورځ نه ذلیله، جاړي او چیغې وی وی د آدم بچو خو ټولو ځان د اور نه خلاص کو. په دغه ورځ باندې د غیر حجي دپاره، حجي دپاره نه، د غیر حجي دپاره روژې نیول دي مستحب دي. او څه ثواب یې دی؟ د یو کال ګناهونه د یو کال تیر شیو د یو کال د راتلونکي ګناهونه به بخښنه کیږي یو روژه باندې. خدای د حجي دپاره نه، حجي به روژې نه نیسي. او دا د بازو خلکو غلطی ده چې په دغه ورځ روژه نیولې، حج کې او روژه نیولې، نو دا طریقه صحیح نه ده. حج د پاره روژه نیسي ځکه چې د عبادت ته فارغ شي او د حج په صحیح طریقه وکړي، ستړی نه شي. او خصوصا دغه ورځ د عبادتونو ورځ ده، نو که د روژه نیولې نو بیا به ډېر کمزوری شي. دا ورځ به تیره کړي د کم وخته پورې نور د ډوبېدو پورې. ارکان واجباتو تفصیل ګوره، ما مخکې کړی بیا یې نشم کولی. او کم ملګري چې دسي یو ټونګه ولګي یو درس لرای شي او بیا نه یې، نه دې زما په مسله باندې او زما په خبره باندې صحیح نشي رسېدی او نه بي صحیح پوه دی شي. خو هغه ملګري او هغه رونه او هغه خویندې چې دا بیانونه اوري دا ولې ورځې نه ګوري، هغوی زما په خبره باندې بي توفیق الله صحیح رسېدی شي، ځکه چې دا اکثرو خبرو وضاحت ما مخکې کړی. نور د ډوبېدو پورې به په دغه ورځ عرفات کې ناسي. دلته دا مسله د عرفات ته حدود به خیال ساتي، ځکه چې عرفات ته نه پاتې شو نو څه د نه پاتې شو؟ حج د نه پاتې شو. زه یو کال عرفات ته ننوتمه نه څه کسانو خیمې لګولې وې درې څلور حدودو نه بهر ناسو ځوانان. څه پسې ورغلم اردو کې خبرې کولې انډیا وکس مته سودل ته څنګه ویل ته عرفات راغلی عرفات خو خوای د نه غنه ډېر راوي سید غنه ته نه زیو خو دې ساتي چې ګره حجم نکی کې دا ورځ دنه پاتې شو. تاسو ولته پارام پراته وونو لاندې مخېمی لګولې جو کې دي چې کله دایم په ټلیفون باندې یو بل ته نیو چې الله دې زه را کړې خو پارام پراته نه ګڼه شته او نه شور شغرب شته. هیڅ نه شي شور شغرب او ګڼه چې نشتی ته په غزي کې نه کم ځای کې جهاز دی ځکه ته د شور شغرب نه راځي. یعنی ورننه وزه عرفات حدود لري چې به دې پته ولګي ډېر به خیال ساتي. او د سعودي عرب حکومت بار بار زنه دعاګانې کوم کې دي چې په دې باندې بس خلک زمانه خپه مي کې دي چې ګری شي کې ها مړه صدر باري مولا دی په مخه سعودي عرب حکومت ته الله حفاظت وکړي. والله دې که حج له لاړې چرته او الله دې بیا توفیق درکو چې یو یو خدمت ته ګورې کنه د دې حکومت او ایمان دې پکې یو مخلص یو حسد او بغض دې پکې نه وي، نو د خلینو به دې بی اختیار دوی د پاره دعاګانې خېچي. نه ټیکس دې د حج نه دې څوک ودرې پیسې دې نه لري نه ډاکوان نه بل څه داسې معامله نه څه مشکل. هر ځای هسپتال، هر ځای حکومت، هر ځای پولیس، هر ځای پوجي، هر ځای کې اوبه، هر ځای کې خوراک، هر ځای کې امن او امان. نور تر الله نه څه غواړي. تیر شوي کال ما حج کو نو د اختر په ورځ د ډېرو خلکو نه دا تکبیر یېري تکبیر دا مسله به تفصیلا راشي. نو یو پوجي ولاړو او د هغه دا ډیوټي وه چې هغه سپیکر یې ولا ورکړی و په هغې کې تکبیرونه وي چې د حاجیانو ته تکبیرونه را یاد شي. کم ملک به داسې انتظام وکړي، کم ملک به داسې خیال وساتي چې ستا د ملک پوجي او پولیس
په بوتل کې اوبر اغستې او په حاجیانو یې نیولي. د کم ملک پوجي او پولیس به د حاجیانو دا خدمت وکړي چې بوډای به غېږ کې راغستې ماشومې به غېږ کې راغستې تا سره وړي؟ د کم ملک پوجي او پولیس به دا خدمت وکړي چې د معذوره کرسۍ به روانه کړي کرسۍ به له دې به خپله چلی؟ د کم ملک پوجي او پولیس به دا خدمت وکړي چې د مکې نور ته هغه ټوله ورځ د قشان ولاړي د دې لپاره که په حاجیانو کې څوک راولیږي یا څوک غوغا جوړوي یا څوک څه فساد جوړوي چې هغه کنټرول کړو دا به کم ملک دا خدمت وکړي. دا امن او امان به تاله څوک راولي الله توفیق نبات. نو دعاګانو حقدار دي که نه دي؟ ها ورور وایي نه ها اوس کې سعودي تا سره زیاتې کړې نو دا خو ملک دی قوم دی غټ ملک دی په دې کې به لازم دي چې خلک څه ټول خلک خو ښه کېدی نه شي. عامه خبره کوو بیا د حکومت خبره کوو بیا خدمت د دغه کوو د حجیانو خبره کوو بیا د حرمینو خبره کوو منګه چې تا هلته ورشو ده کله چې تاسو هغه منزل لیدلی کله چې د حجیان لاړ شي د مینانه او د عرفات نه هغه منزل چې ته لیدلی ها نه م دی لیدلی چېرته لاړې حج له والله دې موږ ټول توفیق راکړي بار بار چې کله د حجیان د عرفات نه وځي او د مزدلفې نه وځي بیا راشي او چکر ولګوه هلته دا هر څه د ګندګۍ نه لیو پراته وي په بد حل باندې د ټوله صفایي د هر څه برابرول د دې حکومت ذمهوریه تا نه بګي ورلوم نه غواړي د ټول ځایونه واپس برابرول د دې حکومت ذمهوریه ته خبرو مله واپس را رواني مبارکیان و میلونه خوشحالیانې دي ته خبرې چې شاته څه کړي څومره ستا چې کومه خدمت کې ستا کومه خرچه لګېدلې حکومت ته چې څه وو ته دغه خرچونه خبرې نه خبر لذکه دې ملک ته زه دعاګانې ډېرې کوم او دا حقدار دي دې او دا زمونږ د مسلمانانو سنیانو مرکز دی الله دا مرکز آباد ساتي د قیامت پورې او چې څوک د دې ملک دپاره غلطه اراده لري رب العالمین دی د هغه چل او د هغه مکر دی الله په هغه باندې واپس کړي. ما خبره دا کوله چې د سعودي عرب حکومت بوډونه لګولي دي چې دا د عرفات حدود دي چې دغه بوډونو ته به ګوري نو د عرفات په حدودو کې دننه کې نه ځینې بهر ناسي عرفات ورځ بدنه لاړ شي حج بدنه لاړ شي نور چې کله ډوب شو نو په آرام به روان شي چېرته مزدلفې ته نور د ډوبېدو نه بعد دې کې به ډېر احتیاط کړي نور چې کله ډوب شي روان به شي مزدلفې ته خو په سکینت او په وقار سره. رسول الله سلم چې کله په دغه ورځ راووتو په خپله سورلۍ باندې سورو او ټولو ته داوي ایها الناس ای خلکو رورو رورو په سکینت او په وقار سره ځئ منډې مه وهئ. نو کله چې د عرفات نه مزدلفې ته ځي مسلمانان به نه پازابه خو په آرام به د هغه ځینې روان شي د مزدلفې په لار. الله سبحانه وتعالی دا خبره په قرآن کې هم ذکر کړې ده فإذا أفضتم من عرفات کله چې تاسو روان شئ د عرفات نه راکوزیږي د عرفات ته تذکره الله د آیتو په منځ کې خاص کړې ده د هغې وجه دا ده چې قریش به عرفات ته نه تلو. ولې به نه تلو؟ سیرت کې موږ وجه ذکر کړی دا د حرم د حدودو نه بهر دي او هغوی موږ خاص خلک یو موږ د حدودو نه نه وسو. نو مزدلفې ته چې کله ورسېدې څنګه چې ورسېدې نو د ماښام د ماسخوتن لمونځ به وکړي جمع او قصر خو قصر به په کوم لمونځ کې راشي ماسخوتن کې او ما یو کال په خپلو سترګو یو ځوان شیر لیدلی و جمعې ته ورمخکې شوی و مزدلفه کې زه به سیم شاته ودرېدم ماښام لمونځ یې دوه رکعته وکړو سلام یې وکړو زما کې ته ماسخوتن وکړو بیا اقامت شروع کړو شوره له موږ ما څه کېده بیا مسعود موږ دویم پیرکې کړو وینه موږ د ماښام وکړو مسعود نه کړو ما ماښام موږ دوه رکعته وینه قصر نه قصر د ماښام د منځ قصر هغه دوه رکعته دي. نو دا اوس په دې مسله نه دی پوه بیا ورته ما خبره وکړه نو هغه مونځ یې بیا پوره کړو الحمدلله. نو ماښام منځ کې قصر نشته ماښام مونځ به وکړي ماسخوتن به وکړي او ویتر به وکړي ویتر رسول سم نه دی پرېښودي په سفر کې او په حضر کې دا به همېشه کول
وی تر به او که او ده بشه سره استادم بخوب کسه کارت زوده کیم و کنوده کیم نه کارم بگه با دیده چرا حج دید پا طریقه در رسول صلی اللہ موش سره چی گور عقل عقل یو سوی او کلنا کلا در نقل خلافی نقل قرآن و حدیث نو دیزی که با تسم مخی که قرآن و حدیث و مخی که عقل تسوده که ویخی قرآن و حدیث و مخی که او عقل با دخپیل انده که دی عقل دیزی که داوی چی تخو اسم حج لطلی او حج که چی سمر عبادت دیر که نو غورده نو در طولش پتا جود کوا دعاگان غواره در عقل وی خو نقل داوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کل منزکو او دشو اولی او دشو زکی چی سهر حجی تا دیر عمال پاتی دی در طول نزیت عمال اگر دختر پا ورستی شیطان ویشتا قربانی کول ویختلری کول تواف ایفازا بیاد آغی سر صفا مروا او بیا واپس مینا تراتلا پا در خورد حجی سمسترکی کی نو چی رشپیلو تا خوب نی کرده نو در عمال باو کی نیشی کوله نو پا در خورد با پا در خشپاو بیا او دش پا دیزی که او سو غلطیانی دا عام و خلکو آغی تا اشاره کو منگ با کوشش کو چی غلطیانو تم اشاره کو چی آغا منگ دزان نو باسو یو غلطی دادا چی دا نور دا دوبیدون مخ کی وزی خیلی سره دی عرفات نور دوبیدون مخ کی وزی بده بسی ها؟ ولی و بیدمی سدی بادی شو واجیب تی بادی شو او واجیب داری چی عرفات تا ورلی دا ورزی نور دوبیدو پوری با التی ساری نور دوبیدون مخ کی بند روزی خواه یو غلطی تو خمای اشاره کرد دا حدود نه بهر یو بل غلطی تو ما اشاره کرد دا حجی دا پارا روجنی و پا دا غورز نیشتی دا غشان تلبیه نویل غلی ناسی روز دا بکرده چی تلبیه ووی دا غشان دا عوامو دا غلطی دا چی دا مزدلیفه دا کم شپا چی دا اختر دا شپا پا دی شپا بانی لگیه ایسا کی عبادتو نکی و تاجودو نکی نا پا که چی ودشی چی سهر لبیا پا رامی که غلط غلطی آغا غوندهی تا او آغا غرط خطا کم چی بکم زکیره عرفات که در دنشنا فایده زکر کم دیتا عوام وی او باز مولیان و تم وی نو تحقیق نی کرده جبل رحمت کم غر رحمت والا غر دا نوم قرآن و حدیث که لدیس اصل نشتی دی نوم جبل رحمت دا نوم غلط تی دی دیتا جبل عرفات وایا دا عرفات غر بس دا دی حس فضیلت نشتی او ندیتا دا خطوص فضیلت نشتی خو صرف دوم رای چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی بدی ویخ کی ولارو خود دا خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلی دا ویزه دلتا ولاری ما او عرفات طول دا ودریدو زیره دا نیچی تا با دیزی گرش جوڑ کی خانو زمان خلق دو غلطیانو که پراته دی یو پا زانی لازم کردی دی چیزا با مسجد نمیره تا ننوزم مسجد نمیره کم جماعت تی عرفات کی جی لازم دیزا با دیتا ننوزم نو نیم ورز پس اکی تیرشی پا دقا ننواتو راواتو کی تاسر اوکس دی شی خواه باقی نیم ورز پس اکی تیرشی غر تخطو کی او را کزیدو کی نه دعا نه ذکر نه تلاوت نه پا آرام سره کیناسته او طول روز بده تبوسونه که چا سره میلاوی جبل رحمت کم زی کیده خدا غزی کسی لاری چا تا نی معلومی نیوی کساوت سو که بدی طرف لیگی سو که بدی طرف لیگی سو که آخری نور دو بیدو تا ویده دا غر تا ورسی خدا و ساقه تو تیم ده چی دعاگانی بکر اللہ قبلی دنیا اسمان ترا کشه خدا دا غیسر کار نیستی دیده غر تا خطا گواری پاگی که به زخمیش پاگی که رولی خود تو را داو وحی چی بر اوخی جو پا گٹ باندی نوم ولی که اخپل بر اوخی جی اوی نیتا سو بری دری دا غر دک تی دن امونو نا دا بل چانه پاکستانه افغانه انڈین بنگاله او دا خواه شاید ملکون نی دا ردوی کار دی دا بل چا کار نده پلانی دا پلانی زوی پا پلانی تاریخ باندی پلانی توری والی دا غر تراخت لی بعض وقت دا آغا زی نووی وی زمان نومل تولی که چی دا چا نومولی کلیشی نو دیم بیزی دا خبرم چیز آوری دلی کنن
چا نوم چلته ولیکلی شي نو دیم الله را ولی حجله نو دته وصیت شوی نو خپل نوم ولیکي او بیا د هغه هغه کمو چې ورته وصیت کړی. بله مسله یې ساتي اهمه دا خبر هم کوي بعض خلک وي د عرفات میدان حشر دی دلته به خلک را جمع کیږي د څه دپاره حساب کتاب دپاره. خو صحیح حدیث کې داشتي چې د شام ځمکه چې کومه ده د سوریا او دغه خواوشه ده ځمکه دا میدان محشر دی د قیامت پورز به خلک الله ته په دغه ځمکه را جمع کیږي. خو دا په صحیح حدیث کې نه دي راغلي چې عرفات ته میدان د څه دی د حشر حشر جمع کیدو دپاره دی او خلکو را جمع کیدو پاره دا نشتي. بعضو کتابونو کې دا مسله راغلې ده په دې غر باندې آدم او حوا بي بي راکوشي وو دا مې اورېدلي که نه مې اورېدلي؟ دا هم بې سنده خبره دا څه ده بې سنده دا بعض ووي دا خو یو په هر شي ګز راښ کوو نو هر شی نشتي نو چې اوس نشتي نو زه ورسره څه وکړم کوي یو څوک دې ثابت کړي چې نه دا شتي چې نشتي نو په زور خو یې نشي ثابتولی نو دغه غره ته خطه هیڅ فضیلت نه لري او مه ځان ستړی کوه. او زه درته خپله خبره وکړم زه دې غر ته صرف یو پیر ختلی یم او هغه وړوکی ومه موږ تللي وو عمرې له او بیا دغه ځایونو د چکرو له لاړو حج ورځې نه وي او صرف هغه ورته ختلی یم په ذهن کې راځي لږ لږ او نور لیونی نه مو چې د عرفات قیمتي ورځ په څه کې ځای کړم غره ته ختو کې او کوزیدو کې هلته زموږ هغه علاقې هم غره ایزي دي زموږ اخره کسې په غرونو مهین دي په مینا کې به دی په کوم ځای کې ناست وي آخري څوکه کې غر ته به بره ختلی ډېر زبردست ځای وي موږ ته میلاو شو ډېر زبردست وي. زه یو کال حج ته تللی وم واړه راسره مو نو ښه ښکلي ځي که الله ځای را کړو ملګرو راسره بي توکړه او سره مو واړو دلته وډې مزدار ځای دی وای ډېر بد جمرات ته نږدې او بس هر څه سهولت شتي چې دا به کم ځای تاسو کم ځای دی آخري غرې غرې یاد کو هلته بره پراتی دي نه د اودسماتي ځای شتي نه د خوراک څښاک ځای شتي دلته برابر یم او تاسو چې دی نه دغه ځای کې ګزارم کی کوی لږ وخت به زه هلته ګرځېدم دغه کوم ځای کې چې زما ځای و هلته ګرځېدم دي چې هغه یو بک هلته ګرځېدو هغه کلته موږ سره وي لکه به تلته څه کې وي هلته حکومت دغه ځای راوشړلی و نو ځای مو ستړی کړو واړه مو ستړی کړو غره ته وختې راکوزو په دې غرونو کې څه دي چېرته ځان له سړی دي مناسب ځای وګوري چې الله یاد کړي په آرام کړي نو دا زموږ دا خلک به دې غرونو ته خېږي او کوزېږي ټول حج په دغه کې تېر کړي الله سبحانه وتعالی موږ ټولو ته عفو وکړي. ښه دلته بله مسله بعض خلک د مزدلفې حدودو ته نه یې ننوت موټر لاره کس اووه کیلومتر اووه کیلومتر لاره ده اووه کیلومتر لاره او سړی باور ستړی شوی نو ډېر ګران کاري چې پیاده څوک دا لار پرې کوي نو بعض پکې موږ سره یو ملګری په حج کې او موږ د عرفات نه مزدلفې ته پیاده روان نو هغه به لږ ساعت بعد دا ځای صحیح نه دی نه لکه مخکې زه اووه کیلومتره لاړ دا ځای صحیح نه دی خو خالي ځای دلته وپرېوسو دا ځای صحیح دی صبر وکړه چې عرفات د مزدلفې حدودو ته ورسي. نو بعض خلک په دې کې خطا شي چې د مزدلفې د حدودو نه بهر پراتی نو هغه شپه بهر وکړه خا مزدلفه کې چې چا شپه ونه کړه په داسې دي ما څه ذکر کړي وو ارکان واجب نو چې واجب دی نو واجب چې پاتې شي صحیح دم پي نو ځکه د مزدلفې په دې حدودو کې خیال ساتل پکار دي. خا د مزدلفې ته چې کله هلته ورسي او د ماښام او ماسوته منځو کې او هلته بیا اوده شوې چې کله سحر راپاسېدې او دا غینې مخکې دا خبره یاده ساتي کمزوري بوډاګان زنانه ماشومانان دوی مزدلفینه د نیمې شپې نه بعد وتیش نیمې شپې نه بعد وتیش. او حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې د عائشه رضی الله عنها وي چې سوده رضی الله عنها سوده د رسول صلی الله علیه وسلم بیبي ده عمر یې ډېر د جسم نه مغټه وه
نو غید رسول سم نه اجازه دوختو یا رسول الله کما ته اجازه تی نو زبد دی گنی نه مخ کی وزما ورسول سم غیر اجازت ورکو عائشه رضی الله عنها چې حدیث زنانه و چې مزلی زرزر نشو کوله نو دا کمزوری خلق وتیش ها د دوی سره اغه زور ور وتیشی چې د دوی سره یو زیرا غلی لکه اوس یو سړی د خپل مور پلار سره دی یو سړی د خپل خزی سره دی یو سړی د خپل بچو سره دی او باز پکې دی سیم کوي چې یو کال حج کې زومه یو ملګری و هغه سره ښځه وه نو هغوی د عرفات د مزدلفې نه نیمې شپې نه بعد راوتي او د ده سره درې څلور کسان نور هم راوتي دي لکه تاسو څه کوئ ښځه خو د هغه وه خو د هغه یو سړی کافي و تاسو درې څلور هغې سره هم راوتي چې موږ هم کمزورو کیو نو دې کې احتیاط پکار دی څوک د کمزورو سره راغلی یا دسم کیږي قافلې والا ځي لکه بس سره دی ګاډي سره دی او ګاډی ځي وای نه موږ لازم دا ټیم وځو موږ سره زنانې موږ سره بوډاګان دي نو د دې قافلې والا سره دی تلیش د اجازت په کشتي او چې د دې نه علاوه کوم دي هغوی به د سحر رڼا لګېدو پورې په کوم ځي کې مزدلفه کې بی الله په قرآن کې وایي چې فإذا فضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام دلته یو غر دی وړوکی ونته که مشعر حرام اوس دلته جومات هم جوړ شوی نو دغه ځي که موقع سړي ته میلاو شوه نو ډېره ښه ده که موقع میلاو نه شوه نو رسول سم په حدیث کې وایي وایي زه دلته ولاړ یم او مزدلفه ټوله د ودرېدو ځای دی نو په ځان باندې تکلیف هسې مه جوړوئ سخته په ځان باندې مه راولئ ما هلته به د سحر مونځو کې عفوا هلته به د سحر مونځو کې د جمعې سره خو خیر دی کسان جمعې کوي ځای په ځای کې چې ټول راجمع کېده ناممکن یې خو صرف دومره احتیاط پکې پکار دی چې ټیم ته پکې ګورئ بې وخته بانګونه چې د مزدلفې په شپه کې ویلې کېږي که نه څومره ما به خپله نوټ کړي زه اوده وم هلته مزدلفه کې او هلته هغه شپه سړی سخت ستړی لکه دا پکې چې راشي بس پرېوځي نه خوراک کوي نه نور زه بس چې خوب مې وکړ په دې غوږونو مې بانګ ولګېدو چې نه پاسې به لکه ما د سهار بانګ خوا کې کسان و هغوی ټولګي و هغه یو پکې لګیا بانګ وایي پاسې ځه ګړۍ ته چې وکتو نو له سهار بانګ ته اوس هم 55 منټه پاتې دي او دی ولاړ له بانګ نو لازم هغه ټیم کې پکار دی چې وخت معلومه خصوصا د بهر ملکونو نه چې کوم خلک راځي هغوی ته دا وختونه نه یې معلوم چې دلته بانک څه ټیم وایي نو ښه تاکید دی کې پکار دی تحقیق پکار دی د هغې نه بعد چې مونځ دې وکړو وبدرېږي دعاګانې به غواړي او غواړي به او غواړي به تر دې چې ښه رڼا ولګي نور راختو خبره نه ده څه خبره ده رڼا د لګېدو خبره ده او چې رڼا ولګېده نو روان به شي کوم طرف ته د مینا طرف ته دا هغه ورځ ده په حج کې چې د ټولو نه زیات اعمال په دې ورځ کې او دا هغه ورځ ده چې دې ته ویل کېږي یوم الحج الاکبر حج اکبر دې ته ویل کېږي ها په سورة توبه کې تذکره راغلی ده نو حج اکبر د مینا ورځ ته ویل کېږي ولې ځکه چې په دې ورځ اعمال ډېر دي نو بیا دا فایده ده ساتي دا خبره زمونږ خلک چې کوي دا په صحیح حدیث کې نشتی چې چا داسې حج وکړو چې د عرفات ورځ پکې د جمعې سره برابر شي نو لکه ده چې څو حج وکړو اووه حج یې وکړو او دا حج اکبر دی دې کال له خو یې حج له نه ځي نه نه وایي زه بیا حج اکبر له لاړ شم بیا وایي د سعودي عرب حکومت کلینډر کې ګوتې ووهلې وایي ولې روژې مخکې کړه شاته کړه ولې وایي چې حج اکبر را نه شي ولې حج اکبر نه یېرېږي دوی وایي بیا حاجیان ډېر نو خدمت یې نه شي کولی کوم ملک چې د ملیونونو حاجیانو خدمت کوي هغه ستا په حج اکبر باندې ستړی کېږي او هغه د الله په مخکې ځان په ذمواري د دې دومره خلکو چې په خپله ولا میاشت مخکې وروستو کې د الله نه یره پکار ده دا بهتان لګول دي حج اکبر چې راغی راغی او حج اکبر هغه دغه د مینا ورځ ده دغې ته حج اکبر ګوره نه ویلې کېږي چې عرفات اوسې وځې شي جمعه دا منګړت خبره ده کم حج کې چې جمعه او عرفات یو ځای شي او کم حج کې چې جمعه او عرفات یو ځای نه شي نو دا ټوله خبره ستا د اعمالو سره تعلق ساتي که حج دې د رسول سم په طریقه کړی قبول لې که اخلاص پکې قبول لې او که دا پکې نه وي
نو کده عرفات او د جمعې ورځ یو زیم شي خو تاله څه فایده دا نه درکوي. نو حج اکبر کومې ورځې ته وایي؟ مینا ورځې ته. نو دینه ثابته شو چې حج اکبر هر کال لی، ثابته شو که نه؟ حج اکبر هر کال لی، ځکه چې د مینا د اختر د اولنۍ ورځ دغه په هر حج کې راځي. نو دی به روان شي د څه طرف ته؟ د مینا طرف ته. ښه، مینا ته به دی د څه دپاره ځي؟ د غټې جمرې ویشتو دپاره، جمرة العقبة او عوامو په اصطلاح کې ورته څه وایي؟ غټ شیطان. جمرة العقبة دا جمره او دا شیطان په دې دوو پسې راځي، یعنې دا اخرنی دی. اول کمې ورځي؟ وړوکې، بیا منځنی، او بیا غټ. یعنی کم چې د حرم طرف ته دی، کم چې د حرم طرف ته دی، کم چې د مینا طرف ته دی، نه دا هغه وړوکی دی، بیا منځنی دی، او بیا غټ دی. او له پاسه په ټولو باندې لیکلي، خو ما په خپلو سترګو بازیدلي چې هغو ته دا پته نه وي. نو چې څنګه ورسي به شروع کړي، وایکس دغه ځای دی. نو په دې کې مې احتیاط پکار دی. په لاره باندې به څو کاڼي راوالي ځان له اوه که موقع ده ته میلاو شو. او دلته دا خبره یاده ساتئ، د دې خلکو داسې نظریه او ذهن جوړ شوی دی چې لازم به د شیطان ویشتو دپاره کاڼي د رقم ځای نه رالي، دا به د مزدلفې نه رالي. نو بیا صرف وخو نه رالي که نه، هغه نور ورسره هم راجمع کوي. نو دا به لیکي یو ځي کوي یو ځي کوي، دا بیا دا لا پرېږده د عباس پکې به د شیطان باندې به میني نه، دا کاڼي ځیم بیا که نه، پسخه کاڼو به ولیم نه، دا پکې بیا نوي طریقه ده. دا به لیدلي که نه هم لیدلي؟ اکثر عوام دای کې لیکي. نو دې لپاره دا انزل او چې دا لازم دي چې د مزدلفې نه به رالي نه، مزدلفې نه په دې چې لار درته روانې میلاو شو ته روانې ډبې کې واچو او ځه، هغه باقي که ورسره راجمع کې چې ما سره یو ځای پراتې درې نور ورځو هغه هم نو صحیح ده راجمع یې که خو که نه یو ته چې زه په هغه ځای کې بیا راجمع کولی شم بس ځه. او دا به دومره کاڼې راولي چې د ګوتې درې سره مرئ، د ګوتې دا بندونه نه دي که دا اولنی چې دومره سیز کی دومره مقاس کی چې نه وړوکی ډېر او نه غټي، نه بس بالکل هغه نری نری راغستی، دا صحیح نه دي. او بعض ځوانانو پکې سمې خختې راغستي، زور ترې وباسي. دا د سپي زوی سره به وي، زه وګورم خو چې یو بیر ورته مخامخ شوه. د شیطان سره مقابله دا نه ده چې ته دغه دیوال ولې په زور دې وویشتو، دا یو ما غټه مقابله وکړه نه. شیطان سره مقابله دا ده چې ته د الله په خبره او د پیغمبر په خبره باندې عمل وکړي. هلته چې کله ورسېدې نو سنت طریقه دا ده، سنت طریقه چې کعبه به خپل ګس طرف ته راولي او مینا به ښی طرف ته راولي، نو دا جمره به وولي. خو که اوس یو سړي کعبه ښی طرف ته راوسته او مینا یې ګس ته راوسته نو هیڅ خبره نه ده. خو د رسول صلی الله علیه وسلم طریقه دا ده، لکه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی متفق علیه په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې ان النبی صلی الله علیه وسلم انتهى الی الجمرة الکبرى، رسول صلی الله علیه وسلم چې کله دی جمرة الکبرى ته ورسېدو فجعل البيت عن يساره ومینا عن يمينه، نو کعبه ګس طرف ته وګرځوله او مینا یې ښی طرف ته وګرځوله. ورمى بسبع او وکانی ویشتو او د هر کانی سره به سوی الله اکبر، بس دې سره نور ذکر نشتی ګوره، صرف په سوی الله اکبر. او د دې لپاره چې ابراهیم علیه السلام طریقه را ژوندی شي په دې ځای ګوره شیطانه نشتی ګوره. ښه، د دیوال چې کوم تاسو ته ښکاري د سعودي عرب حکومت والی دلته مخکې هیڅ نه و، دغه ځای و. نو بیا د دې نه وړوکی غوندې کې دیوال چاپېره شو، پوخا چې خلکو ته دا ځای معلوم وي، ورو ورو خلک ډېرېدو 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 هغه ځای ورته غټ کړو. ښه، نو دا دیوال یې پکې ولې راوخېجو؟ دا دیوال یې دې لپاره راوخېجو چې خلکو ته ویشته څه شي اسان شي. نو د خلکو د عوامو دا سوچ دی چې دا دیوال څه دی؟ دا شیطان دی. په هغه وخت کې چې کله دا دیوالونه نه و، که تاسو حج له تللي څوک پکې، ما به خپله یو لیدلی و، هغه ستن وه، سپینه ستن وه، او هغې ته چاپېره دي حوض و، هغې ته یو کوشی او لوړ ورسره و،
او دی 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 ستنی تر خطه او خلکو هغه ویشتو او دا خو عامه ده په پیزار باندې ویشته او په خخته باندې ویشته دا خو عامه اکنزلی م کوي ورسره دا ټول غلط طریقه ده. د سعودي عرب یو داعی دی سلیمان الجوبیلان د هغه یو ویډیو کلیپ ما اورېدو وی په حج کې یو پاکستانی ویلیږي وی سمداسې بلاکونه یې راغیستي و د دغه یې ویشتو وی ما ورته وی چې ګوره دا کار ستا ناروا دی دسې مه کوه وړه وړه کاڼي روانه ده په ولوی ما ته وی چې ها انا معلوم انت ځکه عامو خلکو د عربي چې کوم وی ما چې ځکه څه د زما بیان اورېدلی ما پیژني په ټي وي کې لیدلی مې خوشحاله شوم ما چې مینه نه لکه زه څوک یم وی چې انت اخو شیطان ته د شیطان رورې ځکه په وی ته خفه کېږي ډېر پرېږدي چې مې بلاکونه وولو چې بېغ بنیاد ور وباسو دا په خپله به د هغه په بیان کې هغه دا قصه کړې تاسو به کېدی شي اورېدلی مې هغه کلیپ ډېر چلېدلی یم بیا نو هلته د شیطان مقابله څه ده د الله او د الله د رسول منل دا د شیطان مقابله ده او په دې باندې د شیطان زړه ماتېږي په دې نه چې دا په غټو کاڼو وویشتو نو اووه کاڼي هر کاڼی چې وري الله اکبر الله اکبر الله اکبر او دیسي او بیا به ځي بیا به ځي د دې نه بعد چې کوم اعمال دي اغه په دې ترتیب باندې دی په دې ترتیب سره کول غوړي دی او که چا په دې ترتیب ونه کړو نو سحرج پکې نشته خو دا خبره ده ساتي په دغه اختر په دې ورځ باندې د جمری د وشتو ټیم شروع کیږي د کوم وخت نه ها اگر نه چې ورګي ته روان شو دغه وخت نه وخت شروع شو کنه د ماخام پوری نور دوبې دو پوری اتفاق العلماء او بعض علماوی د نور دوبې دو نه باندې موشته شو تحقیقي قول هم ده دي چې نور دوبې دو نه بعد هم وشته شي خپاره مې وشته شي او په اولين ټیم کې ګرم ډیر زیات او ګرمي مې نو که څوک خپل خیمه ته ورشي چې زه به ورسته لاړ شم او به ولم نو دي کې سحرج نشتی ها خدا خلکو ټیم وختي شروع کیږي د کوم خلکو کم چې معذور د مزدلفه نه وختي وتلی دي نو دا غوي د پاره ګوره ټیم وختي شروع شوه دا نه چې دوی صرف د مزدلفه نه وتی شي او بس نه دوی د مزدلفین او تیشی او الته دی بیا اغه جمرۃ الکبرى غټ شیطان د دی ولی دوی ته اجازه شتی د دین بعد به د قربانی مسله او به د ویختو وړکولو مسله ان شاء الله ټولې مسلې به بیا په سبانی درس کې بیان کو الله سبحانه وتعالی دې په موږ ټول باندې رحم وکي او الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کې په قران او حدیث باندې او کم حجیان چې راغلي دي او کم چې روان دي بلار باندې دی او د کوم چې اراده ده الله سبحانه وتعالى دا ټول حفاظت وکړي او الله دې په خیر خیر تر اولي او الله سبحانه وتعالى دې واپس ته حجیان خپل کورونه ته په خیر خیر سره بوزي او الله سبحانه وتعالى دې هغه له طاقت ورکړي چې په دې سي طریقه باندې حج وکړي په کومه طریقه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين